السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو دنی ویڈیو سره یوزل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر نن به په هغه ټاپک باندې خبره کوم کم چې 2023 سال وو د پختو څومره فلمونو په دغه کال کې ولګیدل کم کم ډایرکټرانو هغه فلمونه کلیو کم کم کامیاب وو د کم کم ایکټرانو فلمونو نن به خاص کر په دغه ټاپک باندې ویډیو کو چې یاره په 2023 کې دومره فلمونه شوي دونه د پلان کې ډایرکټر دی دومره د پلان کې ډایرکټر دی نو په دغه باندې به ویډیو کو ویډیو را سره فرو ګورئ چینل چانی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د ویډیو زمونږ یو خپل مقصدی زمونږ د کتونکو لپاره او دا توقع فیدا شو چې کم را روان کال 2024 په دې کې به څومره د پښتو فلمونه لګي نو دا غې انفارمیشن را روان دي او په دې اختر باندې به څو فلمونه لګي هغه هم انفارمیشن را روان دي مزید در سره هغه به په بل نیکسټ سټوډیو کې شریکو قانون به صرف د 2023 کال باندې خبره کوو چې په هغه کې څو فلمونه لګېدلي وو نو په هغه کې ټوټل 8 فلمونه لګېدلي وو اته فلمونه لګیدلی او 7 فلمونه چې کوم دا په سینماګانو لګیدلی او یو فلم چې کوم دا په آنلاین سینما باندې یعنی د سلیم مراد دی چې کوم افیشل دا غل اپس ته پاغه باندې دا لګیدلی ورسره او فلمونه یعنی دا غاته وانو رائټینګ لیکنا چې کوم دا سلیم مراد کړي و د دغه بیا مختلف ډایرکټرانو سو فلمونه او فلمونه د پښتو دا په 2023 کې په سینماګانو لګیدلی او په پېښور کې خرازو چې په هغې کې یو دی بدماشي به درنه پاتې کړم چې د ارباز خان په ډایرکشن کې شوی چې په دې کې اکټران عجب ګل ارباز خان او جهانګیر خان دویم پسې و د ارشد خان په ډایرکشن کې شوی چې د ارباز خان او د شاهد خان دریم پسې یو فلم شوی اوس خو مې زړګی شوی چې دا د جهانګیر خان او د شاهد خان سلورم پسیبل یو فلم شوی ته صرف زمای چې دا د شاهد عثمان په ډایرکشن کې شوی چې د ارباز خان او د جهانګیرو بیا پسیبل یو فلم شوی او ملنګي چې دا هم د شاهد عثمان په ډایرکشن کې شوی چې دا اصغر چیما او د شاهد خان بل پسیو د سلیم مراد په ډایرکشن کې شوی زما پلار هیرو دی چونکی هغه په سینما نه لګیدل بیا پسې بل د شاهد عثمان په ډایرکشن کې یو فلم شوی جانان بل پسې اوس په دې دسمبر په دې لاسټ میاشت کې چې کوم فلم ولګېدو رکشې والا چې دا هم د ارشد خان په ډایرکشن کې شوی په دې کې درې فلمونه د شاهد عثمان په ډایرکشن کې شوي دي او درې فلمونه چې کوم دي دا پکې د ارشد خان په ډایرکشن کې شوي یو فلم پکې صرف د ارباز خان په ډایرکشن کې شوی دی او یو فلم چې کوم دی دا د سلیم مراد په ډایرکشن کې شوی چونکی دغه فلم د سینما لپاره نه زما پلار هیرو دی دغه اته فلمونه لګېدلي وو چې په دې کال کې دغه فلمونه ډېرې زیاته پروډیوسران د تاوان نه هم بچ کړل او دا ځل یو چینج کار را روانې داسې اندازه لګي چې د ناز سینما دپاره هم فلم شته دی نوی وایي د ارشد سینما لپاره د صابرینا سینما لپاره د آینا سینما لپاره لکه 15 فلمونه داسې دي چې په دې 2024 کې د عید الفطر په ورځ یعنې د وړوګي اختر باندې به لګي په 2023 په دې کال کې د ټولو کلونو نه کم فلمونه ولګېدل نور کله په کال کې یعنې په 2022 کې غالبا 8-9 فلمونه 10 پورې لګېدلي وو دغه شان 2021 سمو نو فلمونه رو خرابېدل خو چونکې دا درې څلور فلمونه چې کم ولګېدل ملنګي جانان رکشې والا او بیا دغه نه مخکې چې کم په دې اخترو کې فلمونه ولګېدل نو هغې دا فلم انډسټري را چوته کړه نو پروډیوسران نور هم توقع پیدا شو چې یاره پر روان کال کې به یو ځل بیا موږ رس کلو یو ځل بیا به دا کوشش کوو او یو ځل بیا به دغه نور کلونو په شان موږ فلمونه جوړو کم چې موږ جوړول او په اخترو کې به څلور او 15 فلمونه په یو یو اختر کې لګېدل نو داسې په 2024 کې هم را روان دي دغه وو فلمونه په حواله دغه یو څو خبرې وي چې ستاسو سره مې شیر کړي امید لرو چې ستاسو خوښ شوي سمال راکړئ اجازه تلوي الله په امان